مبارک شه دوستانو تاسو خبر نه توجر روان دروجا او نبی علیہ السلام حدیث ته چې چا هم دروجی خبر مخ کې ورکړ په باندې جهنم اور حرام دی دوست دا غوړي ډېر صحیح خبر او کړه په دې خوشاله کې سره مونږ هم شریکو ډېر مننه ہو جس سے بھلا سب کا کچھ ایسی نوید ہو جن کے لیے ترستے رہے ان کی دید ہو زمان بازار تخانجی او روجن از نیشی رمائی چی دا راشن ماشن را رو ها اخی را دو خطن او قبر مارا او روجن امی راشن نا ورو و دا خطا بیا کار را سان کرده بازار کی دیر اکرنه دا دیر اکرنه بس زم زم تادی بیدا او کار مارا تا دیر سودا دیر دیر اکرنه دیر اکرنه دیر اکرنه رب کی رضا پہ جان بھی قربان عشق ہے سب کے لیے بازار ملاقات سب کے لیے پیغام ہے رمضان عشق ہے سب کے لیے پیغام ہے رمضان عشق ہے رب کی رضا پہ جان بھی قربان عشق ہے سب کے لیے پیغام ہے رمضان عشق ہے سب کے لیے پیغام ہے رمضان عشق ہے رب کی رضا پہ جان بھی قربان سب کے لیے پیغام ہے رمضان عشق ہے اللہ